سره راځي به د ما جنګ د کلي خلکو په ما باندې به تاسو کوئ ننګ د کلي خلکو او ورځم به د یار کلي ته که هر څه راپېښېږي که زه شمه په سرو وینو کې رنګ د کلي خلکو او دا کلي به د مونږ په ښایسته ښکاري کلیوالو ګرځېږي ما سره چې څنګ په څنګ د کلي خلکو او قبوله ملنګي کړل امجد د یار په عشق کې ملنګ باندې د چا نه وي کلنګ د کلي خلکو ځان که نور زورور غواړي ځان که نور بختور غواړي ای پښتونه معتبره ځان که نور معتبر غواړي بیا زما خبره واوره په رښتیا خبره واوره دا غوسه له منځه لر کا دا نشه له منځه لر کا دغه زغره دې سنبال کا دا نیزه له منځه لر کا دا زما دپاره نه دي دا هر څه له منځه لر کا یو سړی درله راغلی د قاضي ملا په رنګ کې په سر تاج درته د ننګي بیا به ملا شاباسي درکړي بیا دې ما سره په جنګ کې ته د دروغو صفت اورې سی به ما درته بدرنګ کړي د سپو د جنګ کهاني دي بس په ملا باندې ډبیږو سره نور غوسته کېږو مونږ دومره سادهګان یو مونږ دومره دوکه کېږو بس چې څوک شاباسي راکړي مونږ هغه سره ودویو کنه ځکه یې په دې پورې خندلي خانجي زمونږ ماتې دروازې پورې خندلي والله که به مې هیر شي د چا داسې پیغورونه یو چا زما د مور په لوپټې پورې خندلي او دا خلک د پښتون په ترقۍ باندې خفه دي دې خلکو د پښتون په جنازې پورې خندلي او چې ما به پکې کله د غربت خبره وکړه یارانو مې اکثره داسې قصې پورې خندلي او تنها ته معمولي غوندې انسان یې خفه نه شي دې خلکو په رسول او په کعبې پورې خندلي